نن چې په پیر پی کې د هارون لګاري سه پځه کې کوم پروګرام شو دا پاټه تنظیم سازه یو زبردست پروګرام شو یو احسن پروګرام او دل تا کلک تزاد او یاد اغنن ختم شو د تنظیم تزوم مبارکي هم ورکوم خود مبارکه نه وتا ضروری خبر ادا کوم چې تاسو په سر اوس دا ذمہواری هم رااله تاسو په پیر پی کې پی ټی آی چې څنګه خورا دا عمدہ طریقې سره به میل فیمیل دھوانو تا ورسوی او د تنظیم صدر ته زما دا ریکویسٹ هم دی چې کم خلق خفو یا لګون تک زړه کې دغه اغي سر بکینه او دا تنظیم به کامیاب وي او پی ٹی آی سٹرکچر چې کم دی هغه تنظیم دی نو ځل بیا زما مبارک بات ورکوم او د پروګرام اورګنایزر ته دو ځل مبارکي ورکوم ډیر مننه جی بسم الله الرحمن الرحیم نن په پیر پی آی کې تنظیم سازی دا چې کم پروګرام شو زه د خپل کلیوالو ته مشرانو کشرانو ته سلوټ کوم چې د یو داسې پروسس او داسې یو پروګرام کو چې ډیر معیاناز او ډیر خشتا او ډیر لیګل طریقې سره ان شاء الله هغه سرته انجام یعنی د دوی په مهنت رسیدو او زه ما محمد بشیر د صدر مقرر کوم د پی ټی آی پیر پی آی ان شاء الله دا ما امید دی در ربنه چې زه به خپل جدوجهد منډه د پی ټی آی خاص کر د عمران د مشن د پاره تر اخیره پورې وام او دا به زمام لا تړي ان شاء الله دای به زمام مرګري او دا به دای مرګ السلام علیکم زمانو فرحت زمان دی زه د محله مسکین خیلو یم دلته کې یو ورغوند غونډه وشوه چې په هغې کې وټونه د جن سیکرټری دپاره زه سلیکټ شوم چې چا ماته چا تنه سپورټ کړی یم زه دغې ډېر زیات مشکور یم زه دغې ډېر زیات شکر گزار یم او چا چې نیم کړی دغې هم زه ډېر زیات شکر گزار یم هیڅ خبره نه ده زما دا منشور دی چې د عمران خان منشور به انشاءالله مخکې بوزم زه به د کلي خدمت کوم زه به د پاکستان خدمت کوم زه به د کونډو روندو خدمت کوم او انشاءالله د عمران خان چې څومره جنډه را به مخکې بوزم او پورا د زرنه او د هانستینه به زه د دې کلي د دې خلکو د دې عوامو هیڅوک په نا امیده کوم السلام بسم الله الرحمن الرحیم زه محمد سعد خان محله قمر خیل پیر پی آی سره زما تعلق دی او نن چې دا کومه غونډه شوې وه د لغاري صاحب په دې ځای کې د دې مشرانو د مشاورت نه پس زه ایز اے میډیا ایڈوایزر د پی ټی آی پیر پی آی منتخب شوم او انشاءالله ښه بھرپور طریقې سره به زه د خپل ډیوټي سر انجام کوم او د پیر پی آی او د پی ټی آی دپاره به زما خدمت جاری وي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د وخت روان خبرې کوم د محله بیلی نن چې کومه غونډه لغاري ځای کې وشوه د پی ټی آی د طرفه په کې زه جوائنټ سیکرټری منتخب شوم او زه انشاءالله د زړه د کومې نه دا ویم چې په ایمانداری سره به خپل ډیوټي سرته رسوم او دې پاټۍ دپاره به خدمت کوم او د ډېرې دې ټولو پاټۍ والا زه ډېر مشکور یم سلام ډېر مهرباني علیکم زما نوم دی سید سلیمان شاه مولله سعادت نن دلته چې دا کوم تنظیمي پروګرام شوی و هغې کې زه منتخب شوم میډیا کوآرډینیټر او زه درې مرګرو شکریا ادا کوم چې هغه په سلام باندې زه میډیا کوآرډینیټر شوم او زه به انشاءالله خپل خدمت پوښ سر ته رسوم پوښ خپل خدمت په کوم چې ما سه هغه وی رول وی سه هغه وی زه به خپل رول ادا کوم السلام علیکم ډیره مهرباني ستا جلال دي دیلا لغاري خان دیلا ډیر خوب ډیر خوند یو ګننه دا ټول کړی راغلی او ډیر خسته انتخابات شو صدر جوړ شو سیکرټری جوړ شو او میڈیا والا جو ہے یا اس کو لگا جو شما سرو پروپیڈن نہیں کٹ رہی او اس کی کم دے انشاءاللہ تے ٹوکری پروپیڈن نہیں کٹ رہی ما او اس پروپیڈن دی کو ما ہمارا بس خبر کی گئی نا ولی او جی کم نہ پر ہٹکا چیئرمین دی اگر دی اس کی کم دے اسی لاب کی کم سامان والا میرا ہو جیو اگر دی مال باوا لگی جی غریباں نوں کی تقسیم کما اوری پہلا کس پہلا خبر کو مدالا او چې کوم دی نو بیا دا خبره ده چې څومره پرې پیډ نه یې به زه کوم ان شاء الله پرویز خټک پتې ده ان شاء الله منډه به ودی دینا دې دینا به تخ دي او لغاري زنده آباد عمران خټک عمران خان زنده آباد او پی ٹی آی زنده آباد او ان شاء الله ان شاء الله نه السلام علیکم زما عمر شاہد نوم دے اور زدہ پیر پی آئی ایم محلہ حضر محمد خیل اور سنگا جی تاسو کا تو انہوں نے الیکشن شو آگے کہ زو ایز اے سوشل میڈیا کوآرڈینیٹر پاک سلیکٹ شم زب تاسو جدا خبرو کم چیز میڈیا ڈیر زیاد پاور دے ڈیر زیاد پاور دے ان کیس منگلا اجازت نشتہ دا جلسو وغیرہ کو لاؤ نو منگا میڈیا پاور استعمال لے شو
نو ان شاء الله زه خپل پوره کوشش کوم او تاسو ټول لم ریکوست چې د میډیا دا پاور تاسو یوټیلایز کړئ دینه خمو کا واخلې ثانک یو جی ثانک یو سو مچ مهرباني چې ووټ ما دا پاره کاست کوي هم کامیاب عمران خان پارٹی مخې وسلام.